السلام علیکم سټوډنټس، څنګه یې؟ خیر دی. آی هوپ چې ښه به یې. او نن راغلی یو د یونټ نمبر 4 اخرنی ټاپک فاینل. بس تاسو به د دې چپټر نه خلاص شئ، کتاب نه خلاصېږئ، ښه سبق نه. د دې چپټر زموږ سره نن لاست ټاپک دی، ټیک شو. نو په کنسنټریشن سره دومره لینتي نه دی، اسان هم دی او شارټ به مي، او انشاءالله چې صحیح به پې پوهېږئ، خو که په کنسنټریشن سره کېناستئ ټیک شو. اخرنی ټاپک دی او مونږ وایو کم فیکټرز به د یو ابجیکټ یا د یو سیسټم سټیبیلیټي افیکټ کوي. څنګه افیکټ کوي؟ مین سټیبیلیټي به مونږ انکریز کوو څنګه، یا به مونږ ډیکریز کوو څنګه. سټیبیلیټي مونږ څنګه انکریز کولی شو، کم فیکټر په دې باندې اثر انداز کیږي. نو مونږ وایو اولنی چې کم فیکټر دی نو هغه دی سنټر آف ماس. سنټر آف ماس یا سنټر آف ګریویټي، صحیح شو. چې د کم ابجیکټ سنټر آف ماس یا سنټر آف ګریویټي ځمکې ته نږدې لاندې، نو د دې به زموږ سره سټیبیلیټي صحیح سیوا وي. لوور سنټر آف ماس چې د کم ابجیکټ سي ځمکې ته نږدې، ځمکې مین ګراوند ته نږدې، نو د دې به سټیبیلیټي صحیح هائی وي. او چې د چا سنټر آف ماس د ګراوند نه څومره اوچتي، نو د دې به سټیبیلیټي زموږ سره صحیح کمه وي. نو زه خبره دا لیکم چې لوور center of mass, lower COM increase stability. increase stability ٹھیک شو کنه. یا تاسو داسې الفاظ لیکلی شئ، الفاظ په خپل لیکئ چې لوور سنټر آف ماس نو هایر سټیبیلیټي وي. او زموږ سره چې اپر سنټر آف ماس کله وي، اپر مین چوتي، هایر به ولیکم د اپر په ځای، ښه. هایر سنټر آف ماس نو هغه به زموږ سره صحیح لوور سټیبیلیټي، سټیبیلیټي به صحیح کمه وي. که تاسو وګورئ د سنټر آف ماس پوزیشن او د سټیبیلیټي انورس ریلیشن دی. زه داسې لیکلی شم، ښه. پوزیشن of COM is inversely proportional to stability. ښه داسې به د سټیبیلیټي به دې سیټ ته ولیکو. سټیبیلیټي دغه چې دا ډیپینډنټ دی که نه، دا بل سنټر آف ماس خو انډیپینډنټ دی. سټیبیلیټي از انورسلی پروپورشنل ټو پوزیشن آف، پوزیشن مې ولیکو، ښه. پوزیشن آف سنټر آف ماس، د سنټر آف ماس پوزیشن. پوزیشن څه مطلب؟ ښه پوزیشن به ولیکم زه اصل کې به سوبریکټ کې ولیکم هایټ. که هایټ یې سیوا و د سنټر آف ماس، سټیبیلیټي به صحیح کمه وي. او که زموږ سره هایټ کم و، لوور او ګراوند ته نږدې و، نو سټیبیلیټي به صحیح هائی وي. ټیک شو. نو که ته غواړې چې ستا سره د یو ابجیکټ سټیبل وي، نو ته به څه چل کې د دې سنټر آف ماس به ته څه کې ځمکې ته به یې نږدې کې. لکه ته اوس سوچ وکړه که نه، زموږ سره یو گاډی دی داسې، او دا یې ټایرز دي، صحیح شو. او دا گاډی داسې لوړ گاډی دی، ټیک شو. نو د دې گاډي سنټر آف ماس په دې ځای کې دی، دا د دې ګراوند نه اوچت دی. نو د دې د ټاپل کولو د دې سټیبیلیټي به کمه کې، دا داسې په هائی سپیډ سره چې په ټرن کې تاو شو، نو دا به تلی لوېدلی وي. نو که تاسو لیدلي دا ریسنګ کارز نه، ریسنګ کارز بیخي په دې ځمکه پسې داسې پړیښي یې، ټیک شو که نه. ریسنګ کار یې که نه په دې ځمکه پسې بیخي پړیښي. ولې؟ د هغې سنټر آف ماس نه یو سنټر آف ګریویټي بیخي ځمکې ته نږدې کړي. ولې نږدې کړي؟ چې د دې سټیبیلیټي هائی، چې څومره زموږ سره ګراوند ته نږدې سنټر آف ماس، نو زموږ سره به د دې سټیبیلیټي صحیح هائی وي. سټیبیلیټي به صحیح هائی، ټیک شو. نو اولنی پوینټ خو دا شو چې سنټر آف ماس زموږ سره د یو ابجیکټ سټیبیلیټي افیکټ کوي. که لوور سنټر آف ماس یو، نو هائی سټیبیلیټي وي. او که هایر سنټر آف ماس یو، نو لوور سټیبیلیټي وي. ما ځکه ولیکو انورس ریلیشنشپ شو. دویم نمبر زه لیکمه ایریا آف سپورټ. کومه ایریا باندې چې دا باډي ولاړه ده، دا ایریا اف سپورټ چې څومره سیوا وه، نو سټیبیلیټي به صحیح سیوا وي. زه به داسې ولیکم چې ګریټر ایریا اف سپورټ هایر سټیبیلیټي. مطلب د دې دا په لکم ریلیشنشپ د سټیبیلیټي سره ډایرکټ ریلیشنشپ د ایریا اف سپورټ. او که سمالر ایریا اف سپورټ وا،
smaller area of support نو lower stability وي lower stability لکه تاسو اوس اگزامپل اغستی شئ د یو لیمپ دی صحیح شو کنه او دا لایټ پکې لګېدلی دی دا لایټ دی سټډي تکې سټډي لیمپ دی او دې له تا کمه ایریا اف سپورټ ورکړه نو دا بلب دی پکې بره غټ لګولی نو دا به سټیبل نه وي دا به ښکته رالویږي خو که تا د دې ایریا اف سپورټ سیوا کو دا ایریا اف سپورټ دی سیوا کو نو اوس به دا زم سره صحیح سټیبل وي نو آسان خبره ده چې ایریا اف سپورټ ته څومره سیوا کې نو زم سره به څه کېږي دا ابجیکټ به صحیح سټیبل وي خو که ایریا اف سپورټ دی کم کو نو زم سره به دا صحیح لیس سټیبل وي لکه بل اگزامپل لري دا دی تاسو به دا ډرینکینګ ګلاسز للي د دې ایریا اف سپورټ داسې نری دی داسې شیستلی دی خو وګورئ او بره پې داسې غټ ګلاس وي ټیک شو که نه خو هغه یې څه چل کړی دا ایریا اف سپورټ چې کومه یي لاندې نو دا یې څه چل کړی دا یې سیوای نو دا ګلاس هم سره صحیح سټیبل وي اوس که دا ګلاس هم سره داسې وي او دلته داسې کچی ایریا اف سپورټ وي نو ته څه وی چې دا بیا زیات سټیبل وي نه په دې کې ته اوبه واړو دا به ډایرکټ اوښتې نو ایریا اف سپورټ چې سیوا جوړوي د دې وجه دا چې دا زم سره ابجیکټ څه کوي سټیبلیټي کوي اوس په دې دویم پوینټ کې د اولنی پوینټ هم مونږ را انکلوډ کوو دې خو وګوره څنګه کوو که تاسو وګورئ که نه د شیشې دا ګلاس چې کوي نو دا بره چې کوم ځای کې مونږ اوبه څکو دا زم سره ډېر سپکي خو دا لاندې چې کوم بیس که نه دا ایریا اف سپورټ چې کوي دا هیوي د دې لیمپ چې کوم دا ایریا اف سپورټ دا زم سره صحیح هیوي او تاسو ته پته ده چې سنټر اف ماس همیشه لپاره کوم ځای ته زور کوي هیوي ابجیکټ ته زور کوي سنټر اف ماس په دلته راځي سنټر اف ماس په دلته دې ځای ته راځي اوس که ته دا شي بیس سب د ښه غټ جوړ کړی دی خو سپک دی او دلته دې پکې ډېر هیوي د اوسپنې دا هولډر دی لګولی دی او په هغې کې د بلب لګولی دی نو بیا به دا هم ټاپل کیږي ولی به ټاپل کیږي ځکه چې سنټر اف ماس په دې ته نږدې نو دا به ټاپل کیږي نو دا بیس چې کوم یوې خو ایریا سیوا جوړوي او بل هیوي هم جوړوي چې هیوي جوړ کړي نو سنټر اف ماس کوم ځای ته نږدې شي د بیس ته ګراوند ته نږدې شي نو په دې وجه باندې د دې سټیبلیټي صحیح سیوا وي نو زه به دلته اوس دا خبره ولیکم چې ایریا اف سپورټ از ډایرکټلی پروپورشنل ټو سټیبلیټي صحیح شو دویم نمبر خبره زم سره دا شوه شاباش زر سکرین شاټ اخلئ زه دې سیټ ته کېږم چې شاباش چې دا صفا کوم او بل لیکم شاباش وم لیکو ها 1 2 3 دی خو ګورئ دریم نمبر چې کم شیز دی کم چې زموږ سره سټیبلیټي څه کوي افیکټ کوي هغه زموږ سره دی لاین آف ایکشن ورټیکل لاین آف ایکشن vertical line of action څه ته وایي نو پوهه کوم بیا دریم نمبر زم سره دی vertical line of action داسې کار به مونږ وکړو چې د ابجیکټ چې کمی دا کومه باډي چې کمی د کمی چې مونږ سټیبلیټي چې کوو چې دا زیات سټیبل دی که لیس سټیبل دی مونږ به د هغې د سنټر اف ماس یا سنټر اف ګریویټي نه یو پلم لاین باندې یو ښکته یو ورټیکل لاین را پرېږدو او که دا ورټیکل لاین همیشه دپاره که دا باډي تر خپل ځای نه ډسپلیس کړي او که په خپل حالت کې خو که دا ورټیکل لاین د کوم ځای نه بیا را پرېږدو د سنټر اف ماس نه دا د باډي په دې بیس کې همیشه دپاره دن نه وي بهر ته ترې نه وځي نو دا ابجیکټ سټیبلیټي به صحیح سیوا وي دا به سټیبل ابجیکټ خو که دا پلم لاین دا سیده لاین د دې باډي د بیس نه بهر ته ووته لږه د ډسپلیس کړه او بهر ته دې ووت نو دا ابجیکټ به بیا سټیبل نه وي اګزامپل در کومه اول د اگزامپل در کوم دی خو وګورئ زموږ سره دا دی یو کون ټیک شو او د دې سنټر اف ماس دا دی د دې سنټر اف ماس نه ما یو ورټیکل لاین را پرېښودو او دا د دې بیس نه د دې بیس دا دی که نه کوم چې په ګراوند باندې پروت دی صحیح ده د دې بیس نه پاس شو اوس ما داسې کار وکړو چې دا مې لږ ډسپلیس کو دا کون مې څه کو داسې لږ مې ډسپلیس کو د دې خپل پوزیشن نه سنټر اف ماس ما سره دا دی اوس مې چې دا کم لاین را پرېښودو نو اوس هم د دې بیس نه پاس شو
چې څو پورې دا لاین د دې بیس نه پاس کیږي نو زموږ سره به دا ابجیکټ صحیح سټیبل وي چې ورټیکل لاین فرام سنټر اف ماس یا سنټر اف ګریویټي که سنټر اف ماس دا پوزیشن اخلي که سنټر اف ګریویټي اخلي دا ورټیکل لاین د دې بیس نه پاس کېدو نو دا ابجیکټ به زما سره صحیح سټیبل وي لکه تاسو که خیال کړئ په نیوټرل اکویلیبریم کې مونږ اغستی یو بال د دې بال سنټر اف ماس تارې د دې دا ورټیکل لاین د بیس نه پاس کېږي که دا بال زه د دې ځای نه دې ځای ته موو کړمه داسې تاو کړم او دا داسې تاو شي داسې او دې ځای ته راشي نو اوس هم دا ورټیکل لاین په بیس کې دننه موجود دی بیس نه پاس کیږي نو زه وایم دا ابجیکټ زما سره سټیبل دی څه شی دی سټیبل دی خو که تاسو داسې دې کون ته داسې وګورئ دې پوزیشن ته تاسو وګورئ د دې سنټر اف ماس دا دی دا ورټیکل لاین د بیس نه کیږي تا په څه طریقه باندې دا په دې سټیبل کړی د بیس نه پاس کیږي خو که په دې سچویشن کې تا داسې کدای داسې دې لږ کوک کو نو ته وګوره دا سنټر اف ماس ته وګورئ د بیس نه دا بهر ته ووت که نه د بیس نه بهر ته ووت چې د بیس نه کم سنټر اف لاین په اسانه سره د کم باډیز بهر ته وځي د هغې سټیبلیټي به زموږ سره صحیح کمه وي نو څومره چې زموږ سره سټیبل ابجیکټس جوړول تاسو غواړئ نو ته به کوشش کوې که باډي هر څومره ډسپلیس کیږي خو ته به کوشش کوې چې دا ورټیکل لاین اف سنټر اف ماس نه دی دا رقم ځینې پاس کېږي همیشه لپاره د بیس نه داسې طریقه به کوې چې ورټیکل لاین د څه نه پاس شي د بیس نه چې ورټیکل لاین د بیس نه پاس کېږي نو هغه ابجیکټ به صحیح سټیبل وي او چې د بیس نه پاس کېږي نو هغه به زموږ سره صحیح لیس سټیبل وي نو زه اوس داسې ورټیکل لاین افیکشن مطلب دا دی چې if the vertical line from the center of mass or center of gravity is passing through the base of the body, the higher will be its stability. The higher will be د کمی باډي په هر پوزیشن کې ګورئ په هر پوزیشن کې چې خو چې ته ورټیکل لاین را پرېږدي او دغه د بیس نه پاس کېږي نو د دې ابجیکټ سټیبلیټي به صحیح higher will be its stability به صحیح های وي او که زرتي وت لږ د ډسپلیس لدی ته وګورئ لږ هم چې ته ډسپلیس کې نو دا ورټیکل لاین به د بیس نه بهر ته وځي بیس نه به نه پاس کېږي د دې سټیبلیټي به صحیح کمه وي سټیبلیټي به د دې صحیح کمه وي ټیک شو دا خبرې دي دا درې پوینټس وو چې دا سټیبلیټي زموږ سره څه کوي افیکټ کوي اګزامپل یې تاسو ورکولی شئ د ریسینګ کار خو یو مونږه پلن جوړو صحیح ده اول بیرته د سره خبره کوو د دې خبره نه کوم قصه ختمه شوه ښه بس دی خیرات ختم دا ریسینګ کار نه دا بیخي ځمکې ته نږدې ځمکې ته ولې نږدې چې سنټر اف ماس او سنټر اف ګریویټي څومره لوري نو ابجیکټ به زموږ سره صحیح سټیبل وي ټیک شو یو خبره شوه بله که ته وګورې د دې مونږ وایو ایریا اف سپورټ هم پکې مونږ ویل یو پوینټ نو ایریا اف سپورټ کې مونږ یو د ګلاس اګزامپل واغست چې ګلاس چې کم ځای باندې مونږ ږدو دا څه جوړوي دا پلن جوړوي د شیشې ګلاس بره زموږ سره کولاوي نرۍ دغه ډنډري بیا ګلاس کولاوي خو سپکي لاندې هیوي می سنټر اف ماس یې صحیح لور کړی ولا او ایریا اف سپورټ هم سی وایي د لیمپ اګزامپل مونږ واغست په ریسینګ کار کې که تاسو وګورئ د ریسینګ کار ټایر څومره دومره پلن ټیرونه وي چې ټیرونه څومره سیوایي نو ایریا اف سپورټ به سیوایي چې ایریا اف سپورټ سیوایي نو زموږ سره به سټیبلیټي صحیح سیوا وي یوې خو ګوره گاړی ښکته کړی هغه ریسینګ کار یې ځمکې ته نږدې کړی الریډي خو هغه دومره په 30 سپیډ سره ځي چې هغه کې بیا هم د اوښتو چانس ځي نو ټیرونه هم وله پلن کړي ایریا اف سپورټ هم سیوا کړي ټیک شو نو هغه زموږ سره څه شي لور شي او دریم نمبر د دې ورټیکل لاین افیکشن خبره شوه چې دا څومره د سنټر د دې بیس نه پاس کېږي نو زموږ سره به څه کېږي زموږ سره به دا باډي سټیبل وي بله خبره تاسو وګورئ چې ټال کس نه ټال کس چې لږ داسې لوړ که نه چینار که نه داسې لوړ کس ښه مزېدار هایټ یي صحیح ده زما په شان نو دا چې کله داسې ګپ لګوم ښه اوس ګوره چې دا کله لږ هم داسې خپل ځینې لږ داسې کوږ شي که نه نو هغه سنټر اف ماس یا سنټر اف ګریویټي نه چې کم لاین دی اوس هغه چې هر وخت کې ستا د خپو نه پاس کېږي ته به سټیبل وي لکه مونږ چې داسې کله ولاړ یو مونږ سټیبل یو که نه خو چې لږ داسې کوږ شي په نرۍ پوله روان یې لږ داسې کوږ شي نو دا ورټیکل لاین ستا د باډي د دې خپو نه بهر ته وځي چې بهر ته وځي نو مومنټ به پیدا کېږي ټارک به پیدا کېږي ته په اسانه سره څه کېږي
لویږي به اوړې به خو که یو لنډی کاسي صحیح ده دومره کاسي نو د دې که داسې لږ کوږ هم شي د هغې هغه ورټیکل لاین همیشه دپاره د خپو نه پاس کېږي نو د هغې سټیبلیټي صحیح مضبوطوي څه نه څه فایده خو شته که نه هایټ کم دی خو سټیبلیټي سره سیوا ده الله پاک ټول پیدا کړي که لوړې او که چیتي الله پاک پیدا کړي خبره د سټیبلیټي کوو لوړ کس به لیس سټیبلی او چیت کس به مور سټیبلی ټیک شو ځکه چې د هغې لاین اف اکشن چې کوم دی هغه به همیشه دپاره د خپو نه پاس کېږي نو هغه دومره لوړ نه وي نو داسې اوښتې ډېر نه شي چیتي داسې نو که لږ هم داسې کوږ شي خو بیا یې هم هغه ورټیکل لاین د خپو نه پاس کېږي نو هغه زموږ سره څه کېږي بیس نه پاس کېږي هغه به زموږ سره صحیح سټیبل وي ټیک شو بل ستاسو په کتاب کې یو اگزامپل ورکړی دی ټال مین زه به ولیکم لیس سټیبل او شارټ چې کوم خلک یې شارټ مین دا به صحیح مور سټیبل وي ټیک شو یو اگزامپل صرف پوهه کوم هم پې ستاسو په کتاب کې ورکړی دی چې بیا پې پوهیږئ دا ټایټ روپ اکروبیټس نه ټایټ روپ اکروبیټس په هغه سیلۍ باندې چې روان یې داسې یو کس یې په سیلۍ داسې سیلي داسې ځوړنده کړې او په هغې باندې روان یې په سر باندې منګی میخلی په هغې باندې روان یې نو د دې شاته فزیکس څه دی هغه خو یو دا کوشش کوي که نه چې خپل سنټر اف ماس بیخي د دې رسۍ نه دی رسۍ د پاسه ساتي که سنټر اف ماس دې سیټ ته یا دې سیټ ته لږ کوږ شو نو دې سیټ ته به ټارک پیدا کېږي یا به دې سیټ ته ټارک پیدا کېږي د ویټ کمپوننټ به څه پیدا کوي ټارک به پیدا کوي او باډي هغه ابجیکټ به څه کېږي د باډي به د اکروبیټ به د دې نری رسۍ نه به څه کېږي لویږي به نو ایک نمبر کوشش هغه دا کوي چې خپل سنټر اف ماس ایگزیکټلی د دې روپ د پاسه وساتي ګوره دا یو وخت نه دا یو وخت پر داسې وړیا یو وخت په داسې بل داسې سیده داسې نه روان چې یو وخت په دلته یې بلې په رسۍ دلته نه دغه شانتې روان یې داسې ورو ورو خپې قدمونه داسې ږدي خو خپل سنټر اف ماس نه دی ایگزیکټلی د رسۍ د پاسه ساتي یو سیټ ته بل سیټ ته نه ځي خو بیا هم انسان دی که نه سنټر اف ماس خو دې سیټ ته دې سیټ ته چینج کېدی شي چې کله دې سیټ ته لږ چینج شو نو هغه ورټیکل لاین چې کوي نو هغه خو اوله کې د رسۍ نه پاس کېږي لاین اف اکشن یې د رسۍ نه پاس کېږي سنټر اف ماس رسۍ د جسم په منځ کې سیده روانې نو د رسۍ نه پاس کېږي د خپو نه پاس کېږي خو چې دې سیټ ته لږ کوږ شو نو سنټر اف ماس به اوس که شارټ کس دی او که لوړ دی خو چوت په رسۍ په هوا کې روان دی چې لږ داسې کوږ شو سنټر اف ماس چې لږ کوک شو نو بار د لاین اف اکشن به څه شي د بیس نه بهر ته وځي چې بهر ته وځي نو د ویټ کمپوننټ به اوس ګریویټي خو پې عمل کوي چې ګریویټي عمل کوي نو د ویټ کمپوننټ به اوس څه پیدا کوي مومنټ چې مومنټ پیدا کوي نو ښکته به لویږي نو چې ښکته لویږي نو د دې دپاره دې اوس یو بل فزیکس کړی بل فزیکس یې داسې کړی چې د دې سره یو داسې اوږد ډانګې ورسئ څه ورسئ ډانګې چې اوږد ډانګې ورسئ نو یوې د ډانګې خو داسې دې لاندې نیولی د لاندې نیو مقصد دا دی که خپل سر یې داسې ونیسي ډانګې نو هم ټیک ده خو هلته به څه چل کېږي بیا چې څومره ته بره به ونیسي ډانګې ویټ سیوا کېږي نو سنټر اف ماس به ستا شفټ کېږي پورته نو چې دا ډانګې دی څومره داسې لاندې نیولی بیخي داسې د خپل نامن یم لاندې نیولی پیل ډانګی ښه اوږد ښه دروند ډانګی نو چې څومره لاندې نیولی نو سنټر اف ماس چې کوم دی نو هغه به ښکته ځي لوړ چې څومره سنټر اف ماس سي نو موږ ویلو سټیبلیټي به سیوای نو هغه خو سټیبلیټي سیوای چې کوم طرف ته دا کس شفټ کېږي که نه مطلب سنټر اف ماس کوم طرف ته کږي کم طرف ته لږ کوږ شي نو اوس دې سیټ باندې به ګریویټي عمل کوي نو ټارک به پیدا کېږي دا به دې سیټ ته لویږي نو هغه څه وکړي او بل سیټ ته چې کوم سیټ ډېر چې لویږي دې سیټ ته نو دې بل سیټ ته ډانګې څه کړي سیوای کړي چې ډانګې سیوا کړي نو هغه سیټ ته مومنټ هم سیوا شه که نه نو هغه ډانګي باندې به هغه څه کوي هغه به هغه سیټ ته ټارک پیدا کړي کاونټر ټارک که دې سیټ ته کلاک وایز داسې تاویږي نو هلته به هغه انټي کلاک وایز ټارک پیدا کړي هغه ډایرکشن ته ډانګې به هغه سیټ ته ویسي نو هغه سیټ باندې به فورس پیدا شي نو بیرته به داسې ودرېږي چې کله دې سیټ ته لویږي نو دې سیټ ته هغه پول چې کوم دی ډانګې کوم دی هغه دې سیټ ته سیوا کړي نو په دې طریقه باندې هغه په روپ باندې رواني او څه کوي خپل سنټر اف ماس ایگزیکټلی یې به ساتي خپل سټیبلیټي څه کړي برابرې ساتلي آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه او دا زمونږ شو اینډ اف یونټ 4 اینډ اف یونټ نمبر 4 ټاټا بای بای ښه یونټ نمبر 4 ته ټاټا بای بای وایي ما ته او خپل چینل ته به ګورئ ټاټا بای بای نه وایئ دا ستاسو چینل دی دا به تاسو څه کوئ د دې به خیال ساتئ ښه نو دې چپټر ته موږ ټاټا بای بای وې او موږ به انشاءالله نیکسټ چپټر شروع کوو نیکسټ چپټر کې به ملاویږو تھینک یو ویری مچ د الله په امان